السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو څنګه امید دی چې بخیر الله مخصاته الله مو خوشاله ساته ملګرو نن چې کوم ویډیو مونږ کوو او کوم غاړې تاسو ته مخامخ کاری په دې باندې خبرې کوو دین علاوه ملګرو سمره ملګرو یارانو دوستانو چې کمنټس کړي دي نو د ټولو ډېره ډېره مننه او یاره خفه کیږو به نه ځکه چې ما چاته جواب نه دی ورکړی زو هغه ټول کمنټس وګورم خو ټایم دون نه وي چې زو کینم هغه یو یو ته جواب ورکړم نو خفه کیږو به نه انشاءالله او کوشش به کوم چې تاسو ټول تاسو د کمنټس چې دي هغه جواب درکوم زو او کوشش دا هم کوو چې یاره مونږ تاسو ته خپل نمبر هم درکو او ستاسو سره خبرې هم وکړو دین علاوه ملګرو په دې گاډو باندې او په زموږ سردا ټیم کې چې نن دي دوه گاډي چې دي هغه داسې ولاړ دي چې هغه فریش گاډي دي او زیات تر خلک چې کم دي هغه سوات کې د فریش گاډي ډیمانډ کوي چې یاره فریش راشي یو خوا چې فریش راشي او بل خوا هغه په ریټ باندې وي نو هغه گاډي چې دي هغه مارکیټ کې وزي هم او خلک یې خوښوي هم اغستې هم شي ځکه چې سوات یا ملاکن ډیویژن کې مین سینټر چې کم د گاډو دی نو هغه ملاکن کې چکدره دا پول څوکۍ چې ورته مونږ کم وایو نو هلته چې کم فریش گاډي راشي نو د هغو ریټونه ډېر زیات تیز وي او ډېر های ریټونه وي نو مونږ کوشش کوو چې مونږ خو په دې خپل چینل باندې زیات تر دا کوشش کوو چې راشي خلک او زمونږ د چینل یا زمونږ د بارګینګ یو حساب یو فرینډلی یو مرګتیا ټایپ ته مونږ دلته چې دینو لکه هغه خو یا هغه بارګینینګ نه کوو کم چې لاندې پول څوکۍ کې مین مرکز کې کیږي کم چک درې کیږي نو کوشش پکو چې تاسو مونږه پر ریټ باندې گاڑی درکو او څوک غستو والی سو شوقین حضرات وی یا مطلب ډیلران وی او د ټیم کې زمونږ دا ویډیو ګوري نو کوشش تر تکوم چې تاسو زو د دې گاڑی ډیټیل وېما او په دې گاڑی باندې تاسو سره خبرې وکما نو ملګرو راځي چې ورشو دا گاڑی دی او تاسو تخکاری پر سکرین باندې دا پل وایټ کلر دی او دغه گاڑی دی ټچ ټچ پکې نشته دی بالکل کلیئر گاڑی دی صفا گاڑی دی فریش گاڑی دی فریش راغلی دی زما خپل هم زمیر دا کوشش کوي چې فریش گاڑی کم راشي او په هغې باندې زو تاسو ته ویډیو وکړم په هغې باندې زو تاسو ته خبرې وکړم او ځکه چې فریش گاډو سره زما په خپله باندې ډېر زیات شوق ځکه چې فریش گاڑی تازه گاڑی وي او ښه گاڑی وي نو دا کم گاڑی چې دی ملګرو دا فریش دی او دا تاسو لیدلی شئ د دې په باډۍ کې به ټچ ټچ نه وي معمولی سلک ډېر به پکې زنګ یو مرګری دی چې هغه دا خبره کوي چې کم گاڑی په باډۍ کې ټچ ټچ نه وي نو هغه به دغلا وي ځکه چې دا د کانټینر نه چې کله راکوشي نو دې کې ټک ټک راځي معمولی غونده کې ټچ ټچ پکې راځي لکه داسې نه چې پل لګېدلی وي یا دغه نو کوشش به کوم چې دا گاڑی تاسو ته کلیئر وښیم ټول تاسو وینس دا پل وایټ کلر دی ملګرو سپین کلر نه دی پل وایټ کلر دی او په ماډل باندې چې دی چار پانچ ماډل گاڑی دی جی گاڑی دی بالکل فریش گاڑی دی او پسوات کی یا په ملاکن ڈویژن کی بدا نوی استعمال او مونگا روستی دی ننی دویما ورځ د مونږ سره جی گاڑی دی 2004-05 ماڈل دی دین علاوه تاسو چې دی دی دن حالوم کتے شی ملګرو دا د دې دن حال دی ملګرو ډېر ښکلی گاڑی دی صفا گاڑی دی ملګرو سوات کې به یا په ملاکن ډیویژن کې یا په بلځ کې دلته به استعمال نه وي زیات تر ملګري دا خبره کوي چې یاره دا په کیلومیټر باندې څونه یوز وي نو په کیلومیټر باندې دا گاڑی چې دی دا چې هر څونه یوز وي مونږ هغه حساب نه کوو خو مونږ دې ته ګورو چې د گاڑی کنډیشن کم وي گاڑی د کنډیشن نه ښکلی وي نو مونږ په هغې باندې چې ریټ کوو هغه گاڑی اخلو او مخې ته بیا سیل کوو دین علاوه د تاسو د شاته حال سیټس کتے شي ملګرو بالکل صفا بالکل کلیئر گاڑی دی او د انجن چې کم دی هغه 1500 د انجن نازي او بالکل په خپل اوریجنل حالاتو کې دی بالکل ځکه چې سوات کې چې دی زمدنه مخ کې ویډیو کې هم ما ویلو چې په سوات کې خلک ټول ډیپند چې کم دی هغه په کلر باندې کوي چې کلر کې چې دی نو سپرے نه وي شوی ډینټ پینټ پکې نه وي شوی اکسیډنټ شوی نه وي نو دی کې به انشاءالله چې معمولی ټچ ټچ کې پکې وي هغه به وي خو هغه ون هم مونږ کلیئر کړی دي د ممبرو ممبرو کې که چېرته ټچ ټچ راغلی وو مرګرو هغه ول مونږ کلیئر کړی دي او د دې فرایز چې کوم دی دا بالکل فریش گاڑی دی بالکل سوات کې یا په ملاکن ډیویژن کې به بالکل استعمال نه وي اولنی مالکان مونږ یو نو که د دې گاډو تاسو په چکدرې کې یا په پول څوکۍ کې ملاکن ډیویژن باندې تاسو تپوس کوي د دې به تاسو ته 12-12.5 لاکھ روپۍ قیمت وای خو دا گاڑی چې کوم مونږ سره ولاړ دی ملګرو د دې فرایز چې کوم دی
10,50,000 روپے دے پرائس تے او انشاءاللہ کوشش پکو چ یار تاسو لا نور ہم ڈسکاؤنٹ کی دا گاڑی در کو چاته ہم پکاروی بل خبر دا کوم چ سوک ہم دا پدی گاڑی بانی کمنٹس کوی او لاندی کمنٹس کی تاسو خپل رائے افر را کوی نو تاسو برائے مہربانی د دې دا ریټون معلومات مخ کی وکي چ پرش گاڑی یو خو استعمال گاڑی وی نمبر شوی سوات کی استعمال شوی یوز شوی وی یو خو ها قسم گاڑی وی یو ها وی چ بالکل د کوټی نه یا د بارډر نه فریش راشي نو تاسو اغه فریش گاډو معلومات کوي دا غینه پس چې د مونږ ته بیا تاسو جدي لاندې ریټ په کمنټس کې راکوي دنه علاوه مرګرو مونږ سره بل جی هم ولړ لې تاسو لې شهید د وجګان مونږ لراغل دي نن دویم شپه ده دا بل جی د تاسو لې شه ملګرو دا هم پروایډ کلر دی او د دې هم د نه حال د تاسو تخیمه دا هم تاسو دنه نه کته شی ملګرو بالکل صفا بالکل کلیئر گاڑی دی او بالکل خبره پکې نه وی پسوات ملاکن ڈویژن کی با بالکل یوز نه وی او بالکل دا هم پروائیڈ گاڑی دی او دې هم تاسو د شان للی شی او زیاتر مرګری پکې دا خبره کوي چې یار تاسو پکې د انجن حال هم وایي نو پدې کې مرګرو د انجن څخه خبرې نشته ځکه چې دا مکمل فریش گاڑی دی او بالکل زیرو میټر گاڑی دی او پدې کې به خبرې ممبرې کول ته ضرورت نه وي خو څنګه چې دا بل گاڑی تاسو مدې بل گاڑی ته باندې ما تاسو ته خبرې وکړې دا غې نه یو خص کې خده نو بالکل دا هم کچال پکار وي جی گاڑی دی او 2004-05 ماډل دی 1500 cc انجن دی او پل وایټ کلر دی سوات ملاکن ڈویژن کی نان یوز دی او بیا هم د دې پرایس کم دی د دې پرایس 11,30,000 روپے د دې پرایس ته چالو هم پکار وین بالکل تاسو مونږ سره رابطہ کولای شئ مونږ ته کمنټس هم کولای شئ 11,30,000 روپے د دې پرایس ته او کوشش پکو چې ڈسکاؤنٹ سره سلګ ډیر وکو خدا گاڑی چې کم دی ملګرو تاسو ته چې ما کم پرایسونه درکړل د فریش گاڑی پرایسونه دی او تاسو خیر ځان شوور کې دوه پاره چې دینو کسو کوم اغستل غواړي نو تاسو پا ملاکن ڈویژن کی تاسو پا چک در کی یا پا پل سوکی کی چی دے دا پریش گاڑی 2004-05 ماڈل جی چی دے نو مخ کی معلومات کوئی دا پرائس او بیا چی دے رازے مونگ تا کمنٹس کوئی بیا مونگ تا چی دے مونگ سر خبر کوئی زکا چی زیاد تر مرگرو تا یا زیاد تر کسان تا پتہ نوی چی یارا دا دے گاڑو پرائسو نسا دی خود خپل زانا چی دے نو آغا یو ریٹ لگئی نو مہربانی ہو کئی دا خپل زانا چی دے آغا ریٹ ملک وئی مخ کی چی دے آغا تاسو معلومات ہو کئی چی دا پریش گاڑو ریٹو نسا دی او انشاءاللہ ما چی دل کم ریٹ در کڑے دے نو دا سی قسم ریٹ او داسې قسم پرایس چې دی هغه به تاسو ته بالکل چا نوی درکړی چې د فریش گاڑو پرایسونه چې دی دومره لو دي نو ما خو چې ملګرو تاسو ته کم گاڑی خول بالکل فریش گاڑی دی او که زمانه دی خبرو کې یا دی ویډیو کې سغلتی شوی نو معافی غواړم او نور ملګرو دا کمی خبرې چې میرته وکړلې چې په باډۍ کې معمولی ټچ ټچ راځي نو چې دا پکې نه وي نو څنګه ملګري خبره چې یار هغه گاڑی به بیا د غلا وي نو بالکل دا د کنټینر نه چې ټایم کې راګوزیږي هغه ټایم کې پکې یو خص کې ټچ ټچ راځي او په دې لاره باندې چې را رسي مونږ ته نو د بمپرو ممپرو کې یا خص کې ټچ ټچ پکې راشي نو هغه دلته مونږ کلیئر کو بیا نو دا گاڑی چې دي کم ملګرو مرګر تاسو ته ما دا دوه جیګانو خول نو دغه 4-5 ماډل جیګان دي او پرایس چې کم دی د دې یو گاڑی چې دی هغه 10,50,000 روپے پرایس ته ډسکاؤنٹ به سر کو او هغه بل چې میرته خو دغه 11,30,000 روپے پرایس ته بالکل پای کې بسر هم سلګ ډېر ډسکاؤنٹ وکړو او دوانه نور فریش گاڑی دی په سوات ملاکن ڈویژن کې باندې یوز او دې سره چې دې ملګرو مال اجازه ترا کوي نیکسٹ ویډیو کې به انشاءالله بیا خبرې کوو د الله په امان.